بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنټر پوینټ سره زیم محمد فهیم. د بادشاهانو لوبا پولو د شندور پولو گراوند کې دغه گیم شو درې ورځې جمعه هفته او اتوار دغه شندور پولو فیسټیوال او چې کله اتوار پرز هغه فیسټیوال سر ته ورسېد نو چې څومره هم سیلګر دغه چترال ته اپر چترال ته تلیو دغه پولو فیسټیوال کتو د پاره هغوی هلته کې اون ختل د ګلګت خلک خو واپس لاړل هغوی لاره بدله وه ګلګت ته شکست وشو چترال 10-9 سره هغوی له شکست ورکړه چترال چیمپئن شو خو چترال او باقي پاکستان نه څومره خلک هم هلته تلیو هغوی په لاره کې ګیر شو. ګشت یو ځای دی کم چې اپر چترال کې راځي او چې کله دا خلک هلته رالل نو یو ورځ وړاندې ویل کېږي چې د خالي مازدیګر یا غرمه وه چې هغه وخت کې هلته سیلابي ریله راله چې کم هلته ګلیشیر دی د هغې اوبه رالې او بیا هلته کې چې کومه لاره وه هغې لاره کې هغه انتهایي تیزۍ سره هغه اوبه راتلې او هغې اډو چې کوم بهاو د هغه ایسارېده نه د هغې د وجه نه خلک بیا هغه ځای نه نشو تېرېدی او هغه ټول ګاډي هلته انختل. یو اندازې مطابق د 100 نه زیات ګاډي وو هغې کې موټرسایکلې هم وې غټ ګاډي هم شامل وو جیپونه هم په هغې کې شامل وو او په دغې ګاډو کې چې څومره خلک هلته کې ناست وو تقریبا د 3,000 نه زیات چې کوم سیلګر وو هغه هم هلته کې اونختل او هغوی بیا هغه لاره نشوه تیرولی او هغوی واپس دغه علاقې ته نشو راتلی. هغوی ولې چې د اتوار پر ورځ رالل او دا سیلابي ریله د خالي د ورځې وه نو تمه دا وه چې دا ریله به ایساره شي ختمه به شي خو هغې کې مسلسل تیزي را روانه وه او د اتوار پر ورځ هم دغه حل و چې کله دا میچ د غرمې ختم شو خلک را روان شو خو را روانۍ کې دغه لاره کې هغوی ایثار شو او بیا رو وخت تېرېده تقریبا 2 بجو نه لاره کې خلک ایثارېدل شروع شو او د شپې تقریبا 10-11 بجو پورې هم هغه لاره کلو نه وه او هغه لاره بنده وه او ټوله شپه په دغه سیلګرو باندې هلته کې تېر شوه او همدغه تمه وه چې دا اوبه به ایثارېږي خو هغه اوبه ایثارې نه شوې او اوبه همغه تیزۍ سره را روانې وې چې کوم دغه د اوبو فلو انتهایی تیزۍ سره دغه اوبه را روانې وې نو دغه اوبو باندې هغه سیلګر خپل ګاډو کې نشو تېرېدی هغوی نشو راتلی هغوی مخې ته راتلی نشو او همدغه وجه ده چې بیا هغوی هلته کې گیر شو. پورا آپریشن و ضلعی انتظامیه اپر چترال هلته کې موجود وه او چې کله هم مونږ به هلته کې چې کوم یو سنټر و د ډپټي کمشنر دفتر کې دننه هغوی به همدغه وی چې زموږ خلک هلته موجود دي او چې څنګه دا اوبه ایسارې شي دا خلک به مونږ دلته راواړو او هلته کې NHA سره لاین ډپارټمنټس هم موجود وو. دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې د اپر چترال ډپټي کمشنر منظور افریدي صاحب هم موجود دي تپوس کوو چې څومره ګرانه وه او بیا د هغې آوټ کم تر اوسه پورې څه راغلی. سر شکریه تاسو موږ له ټایم راکړه. منظور صاحب یو خو دا چې کوم دغه ګلیشیر و یا دغه سیلابي ریله وه د دې آیا څه مخکې نه اطلاعات وو یا نه او دا څومره ټایم پورې هلته سیلګري څارو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډېره شکریه چې تاسو موږ ته ټایم راکړو زموږ پوینټ اف ویو چلولو دپاره. دا چې زموږ هرچین کې چې کوم دا ګلاف راغلی دا هرچین ویلي ده شندور نه تقریبا 1 غنټه مزل کې ده دلته چې کوم دا ګلاف راغلی دا تقریبا 12 سال اول دلته راغلی نو دلته د دې څه فورکاسټ نو چې لکه دا څه دې ورځو کې به راځي خو دا داسې ان ایکسپیکټډ غونډې ایونټ وشو چې هغې کې زموږ کوم چې ټورسټ راغلي هغې ته لږه پریشاني وشوه. او سر څومره ټایم پورې هلته بیا ټورسټ نښتي وو؟ دا جی تقریبا دا سیکنډ ډے و 2 جولائی ته دا راغلی و ایوننګ کې چونکې هغې کې ډېر غټ بولډرز راغلي وو زموږ هلته یو جی پیپل برج و هغه یې ځان سره مطلب یوړو هغه ډسټروی شو نو یو ورځ هلته هغو مونږ په 3rd ډے باندې چې کله فیسټیول ختم شو ټول موو شو خو د هغې ایشو دا وه چې دا راځي دا په ایوننګ کې به فلو زیاته وه نو بیا به دا د شپې بند شو دا بیا په ایوننګ کې شروع شو نو یو ورځ چې کله دا ودرېدو زموږ NHA والو زموږ ریسکیو 1122 والو نو هغه ټیمپرري چې کوم پیسج و هغه یې ریهاب کو خو چې کله بیا داسې د ایوننګ ټایم شو نو دا فلو بیا شروع شو چونکې دا موسم ګرم شوی دی نو هغې د وجې هغه ګلیشیر روز ټایم کې پګلاو شي نو هغه فلو بیا راله نو زموږ چې کوم لاره پیسج شروع کړی هغې بیا ډسټروی کړو نو هغې د وجې خلک یو شپه هلته بیا سټک آف شوي وو. صحیح. منظور صاحب څومره سیلګر به وو اندازن څومره ګاډي وو څومره خلک وو او ویل کېږي چې هلته هغوی سره بیا د خوراک سامان هم نه و چې هغوی ټوله شپه هلته کلو اسمان لاندې تېره کړه؟ تقریبا مونږ سره بچي داسې 1000 نه 2000 پورې وو خو دلته بچي زه د دې ذکر کومه چې کم د هرچین والا خلکو سپیشلي هغې کې هلته یو یفتالي فیملي ده
د هغې زړونه او د هغې حجرې چې خلکو ته کلاو شي هغې په خپل لاسونو خلکو ته روټۍ پخولې خپلې سرو کولې مونږ هلته موجود وو زمونږ کمشنر صاحب موجود وو زمونږ NHA 1122 والا ECs لینډ ډپارټمنټ ټول موجود وو مونږ هم دغه کوشش وو چې څنګه اوبه ودرېږي مونږ دا خلک دا پاسیج کلیر کړو دا خلک وباسو او بدقسمتي دا وه چې سهار پورې هغه اوبه را روانې وې نو سهار چې څنګه ولني فرصت کې دا وشو مونږ خلک ترو کړو خلکو ته د خوراکو ایشو دا په دې نو چې خلکو یو خو دا و چې کم کیمپینګ ته تللي شندور فیسټیول نو ډېر خلکو ځان سره خپل خوراک راوړو ټینټونه یې راوړو نو چې چا سره کم ځای اویلیبل و خلکو ایون په خپلو کورونو کې فیملیز ته ځای ورکړو هغوی په خپل کورونو کې اکوموډیټ کړه نو شکر دا و چې لکه کمو خلکو مېلمستیا و هغه و نو هغې خو زه ترې ډېر متاثره شوم چې هغوی موږ سره ډېر کوپریشن وکړو هغه پوره کړي او خلکو ته داسې مشکلات نو بل مونږ هلته وګرځېدو خلکو ته اوبه وغیره چې سم اویلیبل کولی شو په هغه ځای کې کم اویلیبل ریسورسز و نو مونږ هغه ممکن کوشش وکړو چې مونږ خلکو ته اویلیبل کړو او سر دا خلک چې کې هلته راوتل هغې طریقې کار څنګه وشو آیا اوبه چې کوم دی د هغې فلو ختمه شوه ایثارو شو یا هلته ټمپرري برج هم جوړ کړه سم ورسره وکړل هغې اوبه خو لا روانې وې خو هغې دپاره مونږ هغه چې کم روټ و هغه مونږ یو ټمپرري یو پاسې جوړ کړو هغې کې مونږ مطلب څه بولډر واچول څه خاور هم هغه کړه نو هغې دپاره مونږ یو ټمپرري روډ غوندې جوړ کړو هغه پراپر مونږ هلته هغه ډوزرې ودرولې وې چې هغې پراپر د هغې ډمپینګ کولو او روډ یې کلیر کولو نو هغې کې به که بیا هم څه ګاډۍ ماډۍ نښتو نو هغه به هغه ډوزر ترو کولو نو مونږ زه اخرني ګاډي پورې ولاړو زما AC ما سره ولاړو چې کوم پر اخرنۍ ګاډۍ نو ترو شوې نو مونږ هلته ولاړو چې کوشش دا و چې کم فیملی او ماشومان بیګانه په تکلیف کو چې هغه مونږ فیسیلیټیټ کو وې بس دې ځنه صحیح او مندو صاحب دې کې لوکل زیات خلک وو یا د بار خلک هم لکه پنجاب کراچۍ نه هم ټورسټ پکې شامل وو نه جی بالکل بهر مو ځکه چې مونږ سره په پیل ورځ مونږ نوٹ کړو مونږ سره تقریبا 4000 چې کوم دا د لوور ډسټرکټ نه ټورسټ راغلو د لوکل نه علاوه په دې کې لوکل مو او بهرني دواړه پکې هلته سټاک اپ شي چې کله دا ایشو شو نو منظور صاحب د دوی ټوریزم چې کوم خلک دی چې بار بار ویل کېږي ټوریزم ډپارټمنټ هم وایي چې دغه ټورسټ چې دي هغوی ځان ویښ ساتي زمونږ چې کوم ویدر فارکاسټ دی یا هلته کې انتظامات دي د هغې نه د اپډیټ وي نو دا چې کوم ګلیشیر هلته کې برس شوی دی یا هلته ویلې شوی دی د دې حوالې سره ضلعي انتظامیه تیاره نه وه ټیک ته یو اچانک کار شوی و خو ضلعي انتظامیه سره هغه سامان او نه چې هلته بیا دوی دا ټمپرري برج تیار کړی وی چې یو ورځ پکې تېره شوه په سبا بیا تیار شو ما خو څنګه تاسو ته وویل چې دا په ایونینګ کې راغلو ایونینګ کې راغلو په دې کې ډېر زیات بولډرز را روانو دا غټ غټ کاڼي وو نو هغې کې کار کېدو نه زمونږ مشینري هر څه اویلیبل وه نه په هغې باندې ټمپرري برج مونږ هلته ایښوی شو نه څه کېدی شو ځکه چې هغې کې کاڼي را روان وو د اوبو فلو ډېره زیاته وه نو هغې د وجې کار نه کېدو یو ځل مونږ دروم کو خو هغه بیا یو ریله هر 15 منټه پس په یو ریله را روانه وه په هغې کې مطلب د بولډرز را روانو نو هغې کې لکه یو مشینري هم کار نه شو کولی هر څه اویلیبل وو خو هغې کې کار کېدو نه نو دې د وجې دا یو ورځ تکلیف خلکو ته جوړ شو او سر د ګاډو حوالې سره او چې کوم هلته کې خلک وو د هغې باره کې څه رپورټ راغلی دی څوک زخمیان شوي یا اوبه وړي وي ګاډي څه نقصان کړي وي یو ګاډی و چې هغه پکې لږ غوندې ډیمیج شوی و هغه داسې یو 50 میټر به هغه اوبه وړې خو بیا مونږ ریسکیو کړو خو شکر دی څوک پکې زخمیان شوي نه دي ځکه چې مونږ 24 ګنټې هلته موجود وو نو داسې هېڅ قسمه واقع نه ده شوې او چې کوم هغه ټورسټ هلته نه ستاسو نن سهار راوویستل نو هغوی آیا اوس په اپر چترال کې دي یا نه هلته نه هم هغوی راووتل خپل چې کومې علاقې وې لوور چترال ته پېښور ته چارسده نوخار هلته نه راوتي دي نه جی هغه ټول ترو شوي دي ځکه چې زما ګاډی اخرنۍ ګاډی را روان و هغې پسې مونږ هم دا کوشش وکړو چې دا ترو کړو نو اخر پورې چې کوم زمونږ د اپر چترال ډسټرکټ باونډري ده هغې پورې مونږ هغې ریسکیو کړي دي هغې لاندې لوور ډسټرکټ ته خپل ډیسټینیشن ته وتي دي صحیح او دا د مقامي کوم خلک دي آیا هغوی دپاره هم دغه پیسج ضروري و اوس دا ټمپرري ګزاره خو وشوه خو د دې پرمننټ حل دپاره څه شته پول به جوړېږي څه به کېږي هغې سره بالکل جی ځکه چې د هغه علاقې خلک هم لاندې چترال ته راځي یا نور کلو ته آنا جانا کوي دا خو د هغې خپل روټ دی ټمپرري خو مونږ اوس اسټابلیش کړو خو ما NHA ته ډایرکشنز ورکړه هغې چې کوم PT دی هغه ته ما وویل چې
چې تاسو دلته جی پی بل یو برج په جوړ کې چونکې دا روډ اپروو شوی دی سی پیک الټرنیټ روډ کې دا د لوور چترال نه شندور پورې روډ دی د دې اسم ایکسټینشن روان دی مطلب اپروول شوی خو ما دې دوران کې تاسو یو ټیمپرری برج الته پلیس کې خلکو ته دا تکلیف بیا په مستقبل کې ونه شي. اور سر اوورال دا درې ورځې چې کوم شندور پولو فیسټیول وشو څه به وایه دې حوالې سره پرامن و چې کومه تمه وه هغسې وشو یا لږ ډېر پکې لا بهتره گنجایش شته؟ نه جی الحمدلله ډېر ښه شو لکه مونږ خو ایکسپیکټ کولو نه خلکو دا غو چې لکه فرست 2 ورځو کې چې کم دی فرست سیکنډ ډے باندې دومره خلک نه راوځي ټرن آوټ ډېر کم وي خو لکه الحمدلله زمونږ چې کومې 53 ورځې 10,000 پلس کراؤډ به صرف میچ ته په هغه ناستو هلته ګراؤنډ کې 10,000 خلک مطلب د ګلګت نم او د باقي صوبو نم جی ګلګت نم راغلو او ګلګت ټول پاکستان نه راغلي موږ سره فارن نیشنلز راغلي فارن میډیا راغلي وه هغې کوریج لپاره. جی ډېره شکریہ منظور افریدي صاحب ډپټي کمشنر اپر چترال څنګه هغوی ذکر وکړه مسله ډېره غټه وه خو هغوی یو خبره وکړه چې دې کې هېڅ قسمه د مړې او د جوبلیس رپورټ نه دی راغلی یو ګاډی لږ متاثره شوی تقریبا هغه 150 میټره پورې اوبه وړی بیا هغوی هلته ریسک وکړو متاثره شوی باقي خلک په دې کې نه زخمیان شوي دي نه پای کې مړه شوي دي دا پوره یو ډېره غټه واقعه وه اوس چې ډېر خلک هلته وو او څنګه ذکر وکړه قامي خلکو د سیلګرو دپاره خپل کورونه کلو کړي او هغوی یې هلته کې خوراک څښاک د هغوی چې کوم محکم بندوبست و هغوی هر څه وکړل خو دې کې یو خبر دا چې دومره غټ فیسټیول کېږي څنګه ډپټي کمشنر صاحب هم وویل چې دا روډ دې وخت کې په سی پیک روټ کې شامل دی دومره وخت ولې اخلي لګیا دی لږ غونډې کې زر ولې نه کېږي چې دغه شندور فیسټیول یو خو 2 کاله پس کېږي لګیا دی خلک هلته تللي دي چترال کې دغه ګولف چې دی یا هلته کې چې کوم ګلیشیرز دي هغه بسټ کېږي لګیا دي دا بار بار کېږي دا یو کلایمیټ چینج دی د هر چا په لاس کې نه دی خو بیا د هغې مخنیوي دپاره ځان تیارول هلته کې مشینري موجود اوسېدل ول چې ان ایچ اے واحده غټه مشینري وه ریسکیو والا هم هلته وو خو ان ایچ اے دا ټول کار کړی دی زیاتره هغوی دا پول حوالې سره هم کار وکړه چې کوم وقتي طور باندې تیار شو خو باقي هلته کې ډپارټمنټ سره څه خاص په لاس کې نه و اپر چترال نوې ضلع ده یو مسله هلته کې اوس هم شته چې څومره لینډ ډپارټمنټس دي هغوی سره هغه سہولیات نشته کوم چې هغوی ته پکار دي ډسټرکټ باندې ډسټرکټ موږ جوړو لګیا یو خو د هغې ډسټرکټ نه چې کوم مطالبات راځي درخواستونه راځي هغه موږ نه پوره کوو نو هغې اپر چترال لپاره هم ضرورت دی چې څومره د هغوی ضرورت وي چې هغه هلته ورسي ډیولپمنټ کارونو حوالې سره هم او د باقي حوالې سره هم. پېښور کې نن یو ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې ده پای به خبره کوو یو غوړې چندمې نه پس پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او نن سهار یو ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راله د پېښور پېښور کینټ کم ریلوے سټیشن دی هلته کې یو ملازم او د هغه لور پرون تقریبا 11 کاله د هغې عمر و د کور نه بهر راوتې وه او سودا اخیستو دپاره مور لیږلې وه او چې هغه راووته لاړه هغه ماشومه غیبه شوه او نن سهار د هغې لاش میلاو شو اف آی آر کوم چې شرکۍ تاڼۍ لیکلی دی هغوی دا وایي چې دا نیم برهنه حالت کې وه مطلب د ماشومې ټول جسم پټ نه و د هغې جسم څه اندامونه چې کوم هغه ښکاره او ویلې کېږي دا چې مبینه توګه باندې ولې چې میډیکل به کېږي بیا به تصدیق کېږي چې دغې 11 کلن ماشومې سره جنسي زیاتۍ شوی دی او د هغې نه پس بیا هغه وجلې شوې ده دغې ماشومې لاش چې کله راووته د هغې نه پس د هغې ځای خلک دغه پېښور کینټ کې چې کوم اوسېږي دا کینټ ریلوے سټیشن سره هغوی راووتل او هغوی بیا مظاهره وکړه پېښور پریس کلب نه بهر هم او همدغه وویل چې چا هم د ماشومې سره زیاتۍ کړې دی چې کوم اوسه پورې ښکاري هم او بیا دغه ماشومې وجلې ده د هغې خلاف ته سخت نه سخت کاروایي وشي دا خلک ته معلوم شي چې څوک په دې کې ملوثه دي ظاهري خبره چې کله هم دا رپورټ مخې ته راغلی دی نو پیژنګلو کس چې دی هغه هم په دې کې ملوثه وي 11 کاله غټه ماشومه وي څه وړه ماشومه نه وي او هغې سره دا هر څه کېږي لګیا دي او د ښار په بلکل پړه کې کېږي هغه ځای چې خلک انتهایي هلته کې محفوظ ځان تصوروي بلکل مین سټي ده هلته کې هم دا هر څه کېږي آخر ولې زمونږ دغه ماشومان تر اوسه پورې محفوظ نه دي په دې به خبره کوو دې وخت کې موږ سره سماجي کارکنو دغه ماشومانو حوالې سره او زنانو حوالې سره ټول عمر هغوی کار کړی دی شوانه شاہ موږ سره موجوده رہا شوانہ صاحبہ بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا اور سب سے پہلے یہ بات کہ آواز بلند کر کر کے بھی تھک گئے بول بول کے بھی تھک گئے نہ تو اس خطے میں یا اس پورے علاقے میں 5 سال کی 4 سال کی 3 سال کی بچی محفوظ ہے اور نہ یہاں پر 60 سال 70 سال اور 80 سال کی جو ایک عمر رسیدہ خاتون ہے وہ محفوظ ہے
وجہ کیا ہے؟ مینٹلٹی مسئلہ ہے یا کچھ اور وجہ ہے کہ ان خواتین کو، ان بچیوں کو اور حتیٰ کہ بچوں کو بھی ہم تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں؟ فہیم دیکھیں، یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، لیکن اب چونکہ یہ پشاور شہر کے بالکل بیچ میں یہ واقعہ ہوا ہے، اور یہ بھی واقعہ تب سامنے آیا کیونکہ بچی اب رہی نہیں تو وہ اس کو ہائی لائٹ زیادہ کیا جا رہا ہے، ورنہ زیادہ تر آپ سیکشول ابیوز کے کیسز دیکھیں تو وہ دبا دیے جاتے ہیں، سامنے لائے نہیں جاتے۔ تو اس کی ریزنز بہت ساری ہیں۔ ایک تو مینٹیلٹی کی، جیسے آپ نے بات کی، مینٹیلٹی کا بالکل ایک مسئلہ ہے، مائنڈ سیٹ کا ایشو ہے اس میں، جہاں پہ ہم ایک تو کمیونٹی لیول پہ بات کرتے ہیں، سیکنڈلی کہ پیرنٹس کے لیول پہ بھی تھوڑا سا اویئرنیس کی ضرورت ہے۔ سیکنڈلی ہمارے قوانین پہ قوانین بنتے جا رہے ہیں، سیکشول ابیوز، چائلڈ سیکشول ابیوز کے حوالے سے ابھی بھی آپ کے پاس قانون ایک پاس ہوا ہے کہ سخت سے سخت سزائیں دی جائیں گی، سزائے موت دی جائے گی، یہ ہوگا، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن، اس کے اندر جو ادارے ہیں وہ ان کا بننا، ان کا کس حد تک وہ فعال ہیں، کس حد تک اس کی جو امپلیمنٹیشن میکینزم یا فائنینشیل ریسورس ایلوکیشن ہے وہ ہو رہی ہے، بہت ساری چیزیں ہیں اس میں۔ ایک تو پھر آپ کے جب پولیس کی طرف آئیں، انسٹیٹیوشن کی طرف، رپورٹنگ کی طرف، تو وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ بہت حد تک اس بات کو جو ہے انشور کیا جاتا ہے کہ ایسی شکیں لگائی جائیں جو کہ اتنی مضبوط نہ ہو، جو کیس کو اتنا مضبوط نہ کر سکے۔ سیکنڈلی ایک ایشو یہ بھی ہے کہ کیپیسٹی ڈیولپمنٹ کے انسٹیٹیوشنز کے اینڈ پہ بھی اتنے انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ان کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ اس چیز کو دیکھ سکے کہ ریپ کا اگر کوئی سروائیور یا وکٹم آتا ہے تو اس کو کیسے ڈیل کیا جائے، ان کی فیملیز کو کیسے ڈیل کیا جانا چاہیے، یا رپورٹنگ کس طریقے سے کرنی چاہیے۔ تو میرے خیال سے مینٹیلٹی، ساتھ میں لاز کا کمزور ہونا کے ساتھ ساتھ اس کی لیک آف امپلیمنٹیشن، سزاؤں کا جو ہے وہ صحیح طریقے سے پینلٹیز کا نہ لگنا، اور ساتھ میں جو لا انفورسمنٹ ادارے ہیں جن کا کام ہے پروٹیکشن پرووائڈ کرنا، ان کا ویک ہونا جو ہے وہ یہ اس کے اوپر جو ہے اور شبانہ ہم لوگ ہر بار بات کرتے ہیں کہ نصاب میں شامل کریں گے، لوگوں کو آگہی فراہم کریں گے، آگہی آپ کو لگتا ہے کہ فیکٹر ہے یا کچھ اور وجہ ہے؟ نہیں، میرے خیال سے فہیم آگاہی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے۔ آپ دیکھیں جہاں پہ میں آپ کو اگزامپل دوں کہ جہاں پہ میں نے بہت دفعہ یونیورسٹی میں بات کرنے کی کوشش کی سیکشول ہراسمنٹ کے اوپر، تو وہ کہتے ہیں سیکشول کا لفظ استعمال نہ کریں۔ جنسی ہراسانی یا سیکشول ہراسمنٹ ایک ایشو ہے، اس سے آپ جو ہے وہ آنکھیں بند نہیں کر سکتے۔ سیکشول ابیوز ایک ایشو ہے اور اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ جب لفظ سیکشول ہٹا دیں گے تو آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، وہ مسئلہ زیادہ ہو رہا ہے۔ مسئلے کا حل اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ نے ایشوز کو جو ہے وہ کھلے عام بات کرنے کی ضرورت ہے، اس کے اوپر آگاہی دینے کی ضرورت ہے۔ تو میرے خیال سے آگاہی ایک بہت بڑا ایشو۔ نصاب کی بات کرتے ہیں، نصاب میں ہم اتنی ڈھکی چھپی باتیں کرتے ہیں، اس طرح کی بات جو کھلے عام ہمیں ایشوز کو ڈسکرائب کرنا چاہیے، ہمیں چائلڈ سیکشول ابیوز کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے، گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہم کبھی بھی نہیں کریں گے، نہ ہم کھلے عام اس کے اوپر ڈسکشن کرنے کے لیے ابھی بھی تیار ہیں۔ شبانہ، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کافی ٹائم سے کام بھی کر رہی ہیں، یہ جو 11 سالہ بچی ہے، ایک تو یہ کہ اس کی عمر 16 سال سے کم ہے، تو یہ تو بچی ہے، دوسری یہ ایک خاتون بھی ہے، فیمیل ہے، تو کیا آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن کمیشن جو ہے ابھی تک اس نے اس بچی کے واقعے پہ کچھ کہا ہو، یا ہمارے پاس ایک وومن کمیشن ہے اس نے کچھ کہا ہو یا کچھ کیا ہو؟ ویمن کمیشن کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایشو کی ہے انہوں نے، لیکن چائلڈ پروٹیکشن کمیشن کی یا یونٹس کی جہاں تک آپ کی بات ہے وہ بڑے حد تک ادھر سے خاموشی نظر میں آتی ہے، اور میرے خیال سے سٹیٹمنٹ کی حد تک اب بات رہ جانے والی جو ہے نا وہ سچویشن نہیں ہے ہماری۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئے دن یا تو آنر کلنگ کی آپ کے پاس کیسز آ رہے ہیں، یا ریپ کے، یا چائلڈ سیکشول ابیوز کے، تو سٹیٹمنٹ کی حد تک اب وہ بات نہیں رہی، وہ بات اب ہمیں امپلیمنٹیشن میکینزم کو انشور کرنے تک کرنی ہے، کس حد تک ہم کمیونٹی میں انٹروین کر رہے ہیں، کس حد تک گورنمنٹ اس کو انشور کروا رہی ہے کہ آپ بات کریں۔ تو چائلڈ پروٹیکشن کمیشن اور یونٹس کا ہونا، جب 11 سال کی بچی ہے تو ان کا یہ کردار بنتا ہے کہ وہ کھڑے ہوں، اس چیز کے اوپر کیس کو مکمل طریقے سے دیکھیں، اس کے اوپر سٹینڈ لیں۔ صرف سٹیٹمنٹ سے میرا نہیں خیال اب جو ہے لکھی ہوئی باتیں ایک کاغذ کے ٹکڑے سے کچھ سولوشن نکلے گا۔ تو میرے خیال سے بہت ضروری ہے، میں پہلی دفعہ نہیں فہیم، آپ کے شوز میں بھی کئی بار آ کے یہ بات کر چکی ہوں کہ انسٹیٹیوشن کا ہونا صرف ضروری نہیں ہے، انسٹیٹیوشن کا ایکٹیو ہو کے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کی ٹیکنیکل کیپیسٹیز اتنی ہونی چاہیے کہ وہ سٹیٹمنٹ سے تھوڑا سا آگے آ کے اب کام کریں۔ تو شبانہ، یہ دونوں جو ادارے ہیں، چائلڈ پروٹیکشن کمیشن بھی اور خیبر پختونخوا کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن، آپ سمجھتی ہیں ان دونوں نے اپنا کام پورا اچھے طریقے سے ادا کر دیا ہے؟ لگتا ہے کہ کام بہتر طریقے سے کام ہو رہا ہے، لیکن کام وہی میں نے آپ کو کہا سٹیٹمنٹ کی حد تک ہم کام کو کام نہیں کہہ سکتے۔ ہمارے ایشوز وہ نہیں ہے کہ ہم صرف ایک سٹیٹمنٹ، ایک کیس ہوا اور کئی سال بعد دوسرا کیس آئے تو ایک سٹیٹمنٹ ایشو کرنے سے بھی کوئی حل نکل آئے گا۔
ہمارے پاس تو روزانہ کی بنیاد پہ کیسز آ رہے ہیں، ابیوز کے ہوں یا ہراسمنٹ کے ہوں یا ریپ کے ہوں یا وہ سائبر ہراسمنٹ کے ہوں. کیسز آپ کے پاس جب روزانہ کی بنیاد پہ آتے ہیں تو وہ ایک آپ کے پاس ایمرجنسی کی سچویشن ہوتی ہے. اس میں سٹیٹمنٹس کی حد تک میرا نہیں خیال کہ کوئی سولوشن نکل سکتا ہے. اگر یہ ادارے صرف سٹیٹمنٹس تک لمیٹڈ رہیں گے تو اسی طرح کیس آپ کے پاس سامنے آئیں گے، اسی طرح لیک آف امپلیمنٹیشن آف لیجسلیشنز رہے گی، اسی طرح آپ کے پاس ریسورس ایلوکیشن نہیں ہوگی، اور اسی طرح جو کیپیسٹی ہے اداروں کی، جو لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں یا پروٹیکشن میکینزم جن کا کام انشور کروانا، وہ اسی طرح رہیں گے. آپ کے پاس کیسز آتے رہیں گے اور آپ سٹیٹمنٹ پہ سٹیٹمنٹ صرف ایشو کرتے رہیں گے. پھر ہمارے پاس ایک اور ادارہ بھی ہے، کوکس اس کا نام ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ ادارہ بھی کچھ کر رہا ہے یا صرف ہم لوگ ادارے پہ ادارہ بناتے جا رہے ہیں، آؤٹ کم ہم لوگ نہیں دیکھتے؟ دیکھیں فہیم، کوکس کا تو کام یہ ہے کہ وہ لیجسلیشنز اور پرو ویمن لاز کو انشور کرے، اور وہ پالیسیز اور لیجسلیشنز میں نے جیسے بات کی کہ پیپر پہ پیپر بنتا جا رہا ہے، لا پہ لا بنتا جا رہا ہے، قانون پہ قانون بنتا جا رہا ہے، وہ بھی میرے خیال سے پوائنٹ سکورنگ کی حد تک. لیکن اس کاغذ کے ٹکڑے کا کیا کیا جائے جب اس کی امپلیمنٹیشن ہی نہیں ہے، اس کے لیے آپ کے پاس ریسورس ایلوکیشن ہی نہیں ہے. اور وہ کون کرے گا؟ وہ ریسورس ایلوکیشن کون کرے گا؟ ریسورس ایلوکیشن بالکل آپ کی گورنمنٹ کا کام ہے. ریسورس ایلوکیشن آپ کا صرف یہ نہیں ہے کہ کوکس یا کوئی بھی جو لیجسلیٹو باڈی ہے وہ صرف قوانین بنائے اور اس کو چھوڑ دے. اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے آپ کو ٹیکنیکل فائنینشیل ریسورس کی ضرورت ہے اور اس کی ایلوکیشن کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ اداروں پہ ادارے بننے والی بات ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم ہر قانون کے اندر، ہر پالیسی کے اندر ایک نیا ادارہ ڈال دیتے ہیں. جی یہ نئی کمیٹی بنائی جائے گی، یہ نیا کمیشن بنے گا، یہ نیا یونٹ بنے گا. ہمارے پاس یونٹ، کمیشن، کمیٹیاں ہزاروں کی تعداد میں اب بن چکی ہیں. ہمیں جو ضرورت ہے وہ یہ کہ جو کمیشنز، کمیٹیاں، یونٹ بنے ہوئے ہیں ان کو ایک تو اسٹرینتھن کریں، ان کی ریسورس ایلوکیشن کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ اتنی کیپیسٹی ان کی ڈیولپ ہو کہ وہ ایشوز کے اوپر بات کر سکیں، ایشوز کے اوپر جو ہے وہ پھر کام کر سکیں ایکٹیولی. اچھا شبانہ، ایک اور چیز کہ جس طرح آپ نے شروع میں ذکر کیا ابتدا میں ہی کہ یہ بچی اس واقعے میں جاں بحق ہو گئی ہے، اسی لیے کیس سامنے آیا ہے. کیسز کا رپورٹ نہ ہونا کیا سمجھتی ہیں وہ کتنا شے دیتی ہے ایسے لوگوں کو جو کہ بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی کرتے ہیں، مولسٹیشن کرتے ہیں، ہراسمنٹ کرتے ہیں، یہ سب کچھ کرتے ہیں؟ دیکھیں کیسز کا رپورٹ نہ ہونا جو ہے بہت حد تک اس چیز کو جو ہے وہ زیادہ کرتا ہے، کیونکہ یہ کیس بھی سامنے اس لیے آیا کیونکہ میں نے جس طرح بات کی کہ وہ بچی کی جو ہے وہ موت واقع ہو گئی تھی، اس وجہ سے وہ کیس سامنے آیا، وہ بھی ملی وہاں سے. اگر وہ بچی ہوتی، اگر اس کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوتا، میرا نہیں خیال وہ کیس کبھی بھی سامنے آتا. کیس سامنے نہ آنا جو ہے آپ کا جو ایبیوزر ہے، آپ کا جو ہراسر ہے یا جو ریپسٹ ہے اس کو اور اسٹرینتھن کرتا ہے. وہ یہاں سے جائے گا دوسرے علاقے میں، اور اس طرح کے بہت سارے کیسز پنجاب میں دیکھے گئے ہیں جہاں سے جو ایک ریپسٹ تھا، ریپ کر کے جہاں پہ بچی خاموش ہوئی، وہ دوسرے علاقے میں جا کے اس نے کئی جگہوں پہ بچیوں کو اور اس چیز کا شکار بنایا. تو میرے خیال سے خاموش ہونا اس چیز کو اور اسٹرینتھن کرتا ہے. لیکن فہیم ہمیں یہ دیکھنے کی بھی ضرورت ہے کہ ماں باپ یا وہ جس کا کیس ہوتا ہے، جو بچی ہوتی ہے، وہ خاموش کیوں ہوتی ہے. ایک تو ہمارا معاشرہ آپ کو اتنا سٹگمیٹائز کر دیتا ہے، آپ کا جو ایکیوزڈ ہے یا ریپسٹ ہے اس کی بات کبھی بھی کہیں پہ ہم اس کا نام نہیں سنیں گے، لیکن جو بچی ہے، جو وکٹم ہے، سروائیور ہے، ہم اسی کا نام، اسی کی شکل ٹی وی پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں یا ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس کی گراس روٹ کازز کیا ہے جو لوگوں کو سامنے آنے نہیں دیتے. اور جو آپ نے کافی کام بھی کیا ہے، جو ادارے ہیں، آگہی کی بات آپ نے کی کہ بچوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ گڈ ٹچ کیا ہے، بیڈ ٹچ کیا ہے، ایجوکیشن میں بھی آ جائے. لیکن جو ادارے ایسے کیسز کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، ایف آئی اے ہوتا ہے یا پولیس ہوتا ہے یا کوئی بھی ادارہ اس میں آتا ہے یا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اس میں انوالو ہوتا ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ جو ان کا عملہ ہے وہ پراپرلی سینسٹائز ہے، اس کو پتا ہے کہ اس نے وکٹم سے کیسے بات کرنی ہے، کہاں پہ کیا بات ہونی ہے، کس حد تک جانا ہے، یا ان کو بھی کچھ سمجھ نہیں ہے اس کی؟ نہیں فہیم، میں یہاں پہ یہ بات کروں گی کہ سینسٹائز ہونا اور پھر جینڈر سینسٹائز ہونا، مجھے نہیں لگتا کہ ابھی بھی ہمارے ادارے جینڈر سینسٹائز ہیں. ابھی بھی جب کوئی عورت کیس لے کے جاتی ہے، جب کوئی خواجہ سر اپنا کیس جنسی ہراسانی کا، سیکشل ہراسمنٹ کا یا اس طرح کا لے کے جاتی ہے، وہ اسی کو جو ہے نشانہ بناتے ہیں کہ آپ گئی کیوں تھی اس ٹائم، نکلی کیوں تھی، کس نے کہا تھا فون پک کریں. تو میرا نہیں خیال کہ ہمارے ادارے اتنے جینڈر سینسٹائز ہیں. یہ تو آپ نے جو سی سی پی او لاہور نے بات کی تھی کہ وہ خاتون کیوں آدھی رات کو موٹر پہ گئی ہے، تبھی اس کی ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے. یہ اس طرح کی چیزیں ہم نے خود اپنے سامنے ہوتے ہوئے دیکھے جب ہم کیسز کو ڈیل کیا کہ یہ کہا گیا، اس طرح کی باتیں کی گئی ہیں. ساتھ میں یہ بھی ہے کہ ایک تو جینڈر سینسٹائز ہونے کے ساتھ جو نئے قوانین بنتے ہیں ان کے بارے میں ان کو آگاہی نہیں ہے.
وہ وہی پرانی شکیں نکال کے جو ویک سیکشنز ہیں وہ ڈال کے کیس کو بنا رہے ہوتے ہیں, تو اس سے تو کیس آپ کا اور بھی جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے ایک تو جینڈر سینسیٹائزیشن کے ساتھ ساتھ ان کو نئے قوانین کی جو ہے وہ سینسیٹائزیشن کی بھی کافی حد تک ضرورت ہے, تاکہ جو کیسز ہیں جو بچیاں سامنے آ بھی نہیں رپورٹ کرنے کے لیے, ان کو اتنی طاقت ملے کہ وہ آگے تک جا سکیں پھر اس کو لے کے. جب ان بچوں کے ساتھ کوئی بھی کیس ہوتا ہے, کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے, تو محترمہ شہید بینظیر بھٹو نے یہ کیا تھا کہ ایک خواتین کو پولیس میں انکلوڈ کیا تھا, وومن پولیس اسٹیشن بنائے تھے. حال ہی میں کہا گیا ہر ایک پولیس اسٹیشن میں وومن ڈیسک بھی قائم ہوگا. 300 سے زائد پولیس اسٹیشن ہے خیبر پختونخوا میں. کتنوں میں آپ نے دیکھا ہے اب تک کہ وومن ڈیسک ہے, اور یہ جو مسئلے ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ, خواتین کے ساتھ, ان کو پھر وہی خواتین جو ڈیسک ہے وہ ڈیل کرتا ہے؟ دیکھیں ویمن ڈیسک ایک بہت بڑا ایشو ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ پولیس اسٹیشنز میں جائیں تو آپ کو ویمن پولیس نظر بھی نہیں آتی. بہت کم 1-2 ویمن پولیس اسٹیشنز آپ کو دیکھنے ملیں گے. میرا خیال یہ کہ اس کے نہ ہونا, آپ مرد کے ساتھ بیٹھ کے ایک خاتون وکٹم یا سروائیور کبھی بھی بات نہیں کر سکتی اوپن, جتنے وہ خاتون کے ساتھ بیٹھ کے کر سکتی ہے. تو میرے خیال سے یہ بھی ایک بہت بڑا, کیونکہ ہم نے بہت دفعہ اس چیز کے اوپر بات کی کہ وکٹم سپورٹ آفیسرز کی ضرورت ہے ہمیں بڑی حد تک پولیس اسٹیشنز میں, جہاں پہ خواتین وکٹم سپورٹ آفیسر یا ٹرانسجنڈر وکٹم سپورٹ آفیسرز ہوں, تاکہ جو وکٹم سروائیورز ہیں وہ کھل کے آرام سے اپنی بات ڈسکس کر سکیں, اپنے ایشوز کو ڈسکس کر سکیں. اس کا نہ ہونا میرے خیال سے بڑی حد تک خواتین کو پیچھے لے جاتا ہے. ایک دفعہ وہ پولیس اسٹیشن آتی ہیں, اس کے بعد میرا نہیں خیال کوئی خاتون پولیس اسٹیشن اکیلے آتی ہوگی بات کرنے کے لیے کوئی ایشو لے کے. اس کے لیے اس کو اپنا کوئی گارڈین ڈھونڈنا پڑتا ہے, کوئی بندہ ڈھونڈنا پڑتا ہے, یا کوئی NGO ڈھونڈنی پڑتی ہے تاکہ وہ کال کر کے بول سکیں کہ جی یہ جینون کیس ہے, ان کا کیس سن لیں, ان کی بات سنتے ہیں. 8 اضلاع میں چائلڈ پروٹیکشن کورٹس بھی قائم کیے گئے ہیں اور سزائیں انہوں نے دینا شروع کر دی ہیں. پشاور میں بھی ایک کیس سامنے آیا, انہوں نے پھانسی کی سزا دی, کیونکہ کورٹس جب کام کرتی ہے تو نیچے ادارے ہی ایویڈنس لے کے آتے ہیں, یہی پولیس ہے, یہی FIA ہے, انہوں نے ہی کام کرنا ہے, تبھی وہ کام کرے گی آگے جا کے. تو سمجھتی ہیں کہ اس عدالت کی طرف سے بھی ان اداروں کو تھوڑا پریشر پڑ سکتا ہے کہ وہ اپنا کام تھوڑا تیزی سے کریں, تنگدہی سے کریں؟ بالکل پڑ سکتا ہے فہیم, بالکل پڑ سکتا ہے پریشر, اور میرے خیال سے پریشر پڑنے کی ضرورت بھی ہے اب, کیونکہ ہم یہ نہیں انتظار کر سکتے آج ایک کیس آیا ہم 2 دن بعد پھر اس چیز کو ڈسکس کر کے خاموش ہو جائے. میرے خیال سے اب وقت آگے کہ اس کے اوپر پریشر بلڈ ہونا چاہیے. ہم سٹیٹمنٹ سے بڑھ کے پروٹیسٹ بھی بہت کر چکے ہیں. اب میرے خیال سے جو ادارے ہیں, جو رسپانسبل ادارے ہیں, ان کو کوئی پریکٹیکل سٹیپس لینے کی ضرورت ہے. اور اس اداروں کے ساتھ ساتھ پھر جو ہمارے جیسے لوگ ہیں, جتنے بھی عام لوگ ہیں, اور اسپیشلی جو بلدیاتی نمائندے سامنے آ گئے ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ وہ کچھ کردار ادا کرتے ہیں؟ کیونکہ ہر کونسل میں ایک خاتون ممبر بھی ہے ان کے ساتھ. خاتون ممبر کے علاوہ میرے خیال سے جو لوکل گورنمنٹ کا ہمارا سسٹم ہے وہ بڑے حد تک ایکسپینڈڈ سسٹم ہے. وہ لوکل لیول پہ ہے, اور گراس روٹ لیول کے ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے میرے خیال سے ان کو یوٹیلائز کرنا ایک بہت اچھا قدم ہوگا. ہم بہت حد تک جب بات کرتے ہیں انسٹیٹیوشنز کی, بہت حد تک جب ہم ایک امپلیمنٹیشن میکینزم کی بات کرتے ہیں, ہم لوکل گورنمنٹ کو جو ہے وہ بالکل سائڈ پہ کر دیتے ہیں, سائڈ لائن کر دیتے ہیں, جبکہ ان کا ہی فرسٹ انٹریکشن کمیونٹی سے لوکل گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیوز کا ہے. تو میرے خیال سے اگر لوکل گورنمنٹ ریپرزینٹیٹیوز کو انوالو کیا جائے پوری حد تک اس چیز کے اوپر, کہ ایک تو لاز کی امپلیمنٹیشن, لاز کی اویئرنیس, کمیونٹی لیول پہ چھوٹی چھوٹی سینسیٹائزیشن کے حوالے سے اگر وہ کام کریں, تو میرے خیال سے بڑی حد تک جو ہے کچھ چینج آیا جا سکتا ہے. آخری سوال, جب بھی رپورٹ دیکھتے ہیں, اسپیشلی ساحل جو بڑی باقاعدگی سے رپورٹ جاری کرتا بھی ہے اس حوالے سے, جب بھی کسی بچے کے ساتھ کوئی جنسی زیادتی ہوتی ہے, جو رپورٹ کیسز ہیں, یا اس کو قتل کیا جاتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے اس کے ساتھ, تو وہ اس کا پہلا جو کانٹیکٹ رشتہ ہے وہی ہوتا ہے. کزنز ہوتے ہیں, پڑوسی ہوتے ہیں, فیملی ممبر ہوتے ہیں. ہمارا ایک اندھا اعتماد کہ یہ تو اس کا چچا ہے, یہ اس کا ماموں ہے, یہ تو اس کے انکل ہیں. اس کے معاملے میں والدین کیا کر سکتے ہیں کہ اس بچے کو تحفظ بھی دینا ہے اور وہ ایک فیملی رشتہ جو ہے وہ بھی قائم رکھنا ہے؟ دیکھیں فہیم, اس میں فیملی رشتہ قائم رکھنے کے ساتھ ساتھ ہم نے بہت سارے کیسز ایسے بھی ڈیل کیے ہیں جہاں پہ پیرنٹس نے اپنے بچوں کو خود خاموش کروایا کہ خیر ہے, ماموں ہے, چاچا ہے, کوئی بات نہیں, آئندہ نہیں ہوگا. تو ایک تو آپ کمیونیکیشن گیپ جو پیرنٹس اور بچوں کے درمیان ہے وہ ختم کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا, جو اندھا اعتماد جو بچوں کو چھوڑ کے آپ جاتے ہیں, یا کیونکہ چچا ماموں کزنس کا ایزی ایکسیس ہوتا ہے گھر میں, تو وہ تھوڑا سا اس کو ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ایک تو اپنے بچوں کو پہلے سینسیٹائز کریں. سیکنڈلی یہ کہ ایک تو ٹرسٹ کا جو ہم نے ڈیولپ کیا ہوا ہے کہ کوئی بات نہیں, کسی کے پاس بھی ہم اپنے بچوں کو چھوڑ دیتے ہیں, اس کو کرنے کی ضرورت ہے. تیسرا یہ کہ ہم نے اپنے بچوں کو سینسیٹائز کر کے اور ساتھ میں کمیونیکیشن گیپ کو جو ختم کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ وہ ڈسکس کر سکے اپنے ایشوز کو.
بہت شکریہ شوانہ شاہ صاحبہ سماجی کارکن دا ہوا لورسن کا تعلق ہے اور اس سے خبر اوکڑا چھے کمیونیکیشن گیپ دے آسان مطلب دا دے چې دمونږ مور پلار اکثر لا خپل ماشومانو سره خبره نه کوي او پلار خو هر وخت دومره غصه وي چې لکه ازمرې د بریتو رانیولي وي هر وخت غصه کوي نه او ماشومان نږدې هم نشي ورتلی مور هم ورته وایي چې ګوره پلار هم کور ته راغی چې اواز ونه کوي او پلار له نږدې ور نشي او پلار هم ډېر سخت غصه دی ټوله ورځ بار مزدوري کړې ده او بس تنګول مه کوئ شور مه کوئ دا خبرې مخکې به هم وي خو اوس دا معامله هغسې نه ده دا دنیا چې ده د ګلوبل ویلیج د مسلې زیاتېږي لګیا دي نو دغه پلار چې کوم ټول ورځ بار دغې ماشومانو دپاره ورځ تېره کړي نو کور کې دننه د لږ ساعت نور هم د ماشومانو سره ښه شانتې وخت هم تېرولی شي ګپ شپ ورسره لګولی شي غېږ کې اخیستی شي خبره ورسره کولی شي چې بچې ټوله ورځ دې څه کړي دي دا د پلار او د بچو د مور او د بچو منځ کې چې کومه یو فاصله راغلې ده هغه فاصله چې ده هغه بیا د هغوی د نور خلک کوم چې دغه ماشومانو ژوند خرابوي هغوی دې نه فایده اوچتوي او هغوی دوی دپاره بیا مسلې جوړوي او دغه مسلې دي چې د هغې د وجه نه بیا دا کیسونه مخې ته راځي او زیاتره هم فرسټ کانټیکټ تاسو په مالت کې څوک کس وي تاسو په خاندان کې څوک کس وي ستاسو پیژنګلو کس وي چې یو ځل ته خبر شئ چې هغه ستاسو ماشومانو دپاره ښه نه دی نو هغه نه خامخا خپل تعلق ختم کړئ ستاسو بچو نه زیات څوک هم نه دي او دې حده پورې مه پرېږدئ چې هغه بیا که ستاسو بچې نه دی وژلی چې سبا د بل چا بچې ونه وجي کم کس چې ماشوم سره زیاتې کوي هغه ته په غلط ځای باندې لاس وړي هغه سره لږ غونتې کې هم حد نه اوړي نو بیا هغه مې سرول غواړي او بیا هغه ماشومان هم په یول غواړي چې بچې سم کېږي نو راشه خپلې امي ته ووایه او خپل ابو ته ووایه یو وړه شنده ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او IMF دې وخت کې مونږ په خپل ګوتو باندې ګډۍ لګیا دی دا وینا د وفاقي وزیر داخله د رانا ثناء الله صاحب او هغوی هم ګډۍ او موږ ورته ګډېږو ولې چې زموږ خو پیسې پکار دي زموږ ډالرز پکار دي او هغې دپاره بیا موږ هر څه کوو دغې سره سره IMF معاهده کې چېرته یو شک هم شامل دی او هغې شک کې دننه دا خبره شوې ده چې دغه صوبې به سرپلس بجټ ورکوي تقریبا 70 نه 75 ارب روپو مطلب د خپل ضرورت نه زیاتې پیسې به دوی سره 75 ارب روپۍ پرتې وي 70 ارب روپۍ پرتې وي نو څلور صوبې دي او تقریبا 300 ارب روپۍ به دوی سرپلس اږدي د حوالې سره د خیبر پختونخوا وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه سے په 29 جون باندې یو خط لیکلی او دا خط بیا د جمعې پر ورځ مخې ته راغی ټولې صوبې به دغه خبرې سره اتفاق کوي مطلب د درې صوبو خو اتفاق کړی دی خیبر پختونخوا حکومت پاتې دی دې لا اتفاق نه دی کړی هغې کې دغه اتفاق دپاره چې تاسو غواړئ و چې IMF ټولو صوبو نه دا غواړي او دا کار بیا وفاق دی چې دغه IMF دا شرط په صوبه باندې ومني نو هغې کې خیبر پختونخوا حکومت شپږ شرطونه ایښي دي او دا خط کې ستاسو مخې ته یو شرط ایښودل غواړم پهله خبره دا ده چې کوم د زمزلا دپاره د فاټا چې کوم خلک دي د هغوی صحت کارډ ختم کړی شوی دی خیبر پختونخوا حکومت دا وایي چې دا صحت کارډ مونږ ته حواله کړي او د دې پیسې هم مونږ له راکړي دا په دې خط کې پهلنی شرط دی دویم شرط دا دی چې کوم د فاټا دپاره زمزلا دپاره بجټ کې کمې راغلی دی 30 ارب روپۍ خیبر پختونخوا حکومت وایي چې مونږ ته خساره ده دا 30 ارب روپۍ د مونږ له راکړی شي چې مونږ د زم ازلا او کوم اخراجات دي هغه هغې سره پوره کوو بیا دا خبره وکړه چې کوم زمونږ د نیشنل زمونږ چې کوم د بجلی پیسې دي NHP ده هغه پیسې زمونږ له راکړې چې څومره هم زمونږ پیسې جوړېږي اب بر وخت مطلب هره میاشت به ادا کېږي او څومره پیسې جوړېږي هغه به مونږ له راکوئ تېر کال مونږ ته صرف 21 ارب روپۍ عمران خان صاحب په دور کې میلاو شوی وی او نه پس 3 میاشتې دی رالی هغې کې مونږ ته 1 روپۍ هم میلاو نه شوه تقریبا 75 ارب روپۍ وې ټولې پیسې باقي لاړې تقریبا 43-44 ارب روپۍ وې دی ورته ووې چې دا به هم دومره راکوي ورسره دی هم ورته ووې چې د 2016 کوم MOU ده د هغې مطابق به مونږ ته پیسې میلاویږي صوبایي حکومت دا غواړي چې د نیشنل فاینانس کمیشن ایوارډ د کوم دی هغې دپاره د هلې دلې وکړي 3 کاله هغوی څه نشو کولی خپل حکومت یو خو اپوزیشن راغی ځکه دوی هم ورته سترګې وښولې چې تاسو اوس NFC ایوارډ وکړئ کم کار چې موږ 3.5 کاله کې نه دی کړی تاسو یې موږ ته په یوه میاشت کې دننه وکړئ ګینې موږ بیا تاسو سره دا خبره نه منو هغې سره دا هم وایي چې څومره هم د خیبر پختونخوا معاشي د وخت کې مسلې دي اکنامک او فاینانشل معاشي او مالي مسلې دي هغې کې به وفاق موږ سره مرسته کوي او هغه به موږ سره په دې کې بیا یو ځای ولاړ ای او اخرنۍ خبره دا ده چې دغه MOU کې موږ دا خبره کوو چې د خیبر پختونخوا بجټ چې دی هغه د 1332 ارب روپۍ شي
کم بجټ پیش دی چې دا به سر په سر راځي علی به مونږ دا خبره تاسو سره سرته رسو. دا شپږ شرطونه او بیا دې نه پس نن د خیبر پختونخوا حکومت خپل کابینه اجلاس راوغوسته او د هغې اجلاس مشري وزیر اعلی محمود خان صاحب وکړه. دا ایم او یو چې کوم دی وخت کې د آئی ایم ایف ته راغلی ده هغه هم کابینه مخې ته کېښوده، یو دوه پکې جنډا آیټم نور هم او یې کافي بحث وشو چې دا شرایط به اوس مونږه څنګه پوره کولی شو. او بیا د هغې نه پس بریفنګ ورکړی دی تیمور سلیم جګړه صاحب، انور زیب خان او ورسره سره بیرسټر محمد علي صاحب صاحب. د درې واړو بریفنګ کې تیمور جګړه صاحب څه وینا کړې ده. ټولو اول تاسو ته د تیمور جګړه صاحب خبرې اورو وی څه وینا وکړه په نن بریفنګ کې او بیا د هغې نه پس د هغې بریفنګ اپډیټ سے دی. اول تیمور جگڑا سے بول رہے ہیں جس میں یہ ایشوز ریز کیے گئے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ سارٹ آؤٹ کریں، اور اس میں لکھا گیا ہے کہ ہم سیاست اس پہ نہیں کرنا چاہتے. ہمیں پتہ ہے کہ آئی ایم ایف کی جو اگریمنٹ ہے وہ پورے پاکستان کے لیے ضروری ہے. وہ بیٹھے چونکہ آج تک کوئی جواب ہی نہیں آیا، کوئی کلیئرٹی ہی نہیں آئی. اور یاد رکھیں یہ انفارمل ارینجمنٹس نہیں ہے، یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ انگیجمنٹ ہے جس میں وفاقی حکومت بڑے بھائی کا کردار ادا کرتی ہے، وہ امپورٹڈ ہی کیوں نہ ہو، رائٹ. اور ہم نے یہ ساری انگیجمنٹ بڑی پروفیشنلی کی ہے. کوئی جواب نہیں آیا تو ہم نے اس لیے جو ہے وہ اختیار چیف منسٹر صاحب کو جو ہے وہ دے دیا، اور فی الحال وہ ایم او یو سائن کرنے کا کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں ہوا. ایم او یو سائن کولو فیصله مونږ نه ده کړې او دا اختیار مونږ دې وخت کې ورک وزیر اعلی محمود خان صاحب سره. دې سره یو بل اپډیټ دا دی چې دغه پلنې شرط چې کوم او هغه خیبر پختونخوا حکومت چې مونږ به د خپل جیب نه دا 15,000 روپۍ د قبایل رونو خویندو له ورکو، وفاق مونږ له نم راکوي نو مونږ به د هغوی صحت کارډ ورکو. ښکاري خدا خو دننه ذریعه دا هم وایي چې دا شرطونه زیاتره چې دي په هغې باندې خبره شوې ده او وفاق په دې باندې رضا شوی دی. خیبر پختونخوا حکومت به هم نن سبا کې دننه په دې باندې ساین وکړي. څنګه چې تیمور جګړه صاحب په خبرو کې وکړی مونږ ته پته را آئی ایم ایف ډېر ضروري دی، نو مطلب دا چې سرکار به هم رضا شي خو لږ غوندې به وخت اخلي. نو مطلب دې وخت کې قبایلي سیمې چې کوم خلک دي هغوی دپاره هم صحت کارډ بحال شو او باقي چې څه کېږي آئی ایم ایف حوالې سره تاسو به مونږ د هغې نه هم اپډیټ ساتو. زمونږ یوه بله صوبه زمونږ گاونډی صوبه مطلب د پنجاب صوبه، هلته نه یو ډېر ښه خبر زمونږ د پنجاب رونو خویندو لپاره او هغه خبر د هغوی وزیر اعلی حمزه شهباز صاحب نن پریس بریفنګ ورکو او دغه پریس بریفنګ کې هغوی مخې ته راوړو د خپل ولس د خپل صوبې ولس دپاره. اول د هغوی د خولې نه خبرې واورئ چې هغوی د خپل صوبې د خلکو دپاره کم پیکیج راوړی دی. ہم نے اس منصوبے کے لیے جو ہم سستی بجلی اپنا مفت بجلی دینے جا رہے ہیں یہ 100 ارب روپے رکھے ہیں. جس طرح میں نے کہا کہ اس سے 90 لاکھ خاندان جو ہیں وہ مستفید ہوں گے 1 سال کے اندر. پھر اس کے بعد یہ دیکھیں نا جو 100 یونٹ سے زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں ان کے لیے بھی یہ انسینٹو ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو 100 اپنا یونٹ کے اندر بریکٹ کے اندر لانے کی ان کو اپنا جو ہے نا وہ انسینٹو ملے گا. تو اس سے ہمارا بل جو ہے وہ بڑھے گا. تو اس سے نہ صرف وہ انرجی کنزرویشن کا کانسیپٹ آتا ہے کہ وہ جو 200 روپے یونٹ والا ہے وہ بھی کہے گا میں اس بریکٹ میں آؤں، بجلی کی بچت کریں. اس کے ساتھ جو میں نے آپ کو کہا کہ یہ جو اجالا پروگرام ہے ہم ان کو سولر پینلز دیں گے. سولر پینل به ورکو 100 ارب روپۍ مونږ ایښي دي چې مونږ د پنجاب 90 لاکھ خاندانونه اوسطاً په هر خاندان کې شپږ خلک وي نو تقریبا 5 کروڑ 40 لاکھ خلک مونږ هغوی ته 100 ارب روپۍ سبسډي ورکوو چې څوک هم 100 یونټ بجلی استعمالوي هغه به هغوی ته مفت ملاویږي. خبره ده بالکل ملاویدل پکار دي، سرکار هم دې دپاره وي خو دغه بجلی خیبر پختونخوا پروډیوس کوي. خیبر پختونخوا په هغې باندې اختیار نشته چې هغه دغه بجلی ایساره کي یا ځان پورې وساتي، خو پنجاب سره دا اختیار شته چې کله هغوی هلته غنم پیدا کي په هغې باندې پابندي ولګوي او بیا هغه غنم نه خیبر پختونخوا ته ملاویږي او نه هغه غنم بیا قبایلي سیمې ته ملاویږي او نه هغه بلوچستان ته ملاویږي. دغه صوبو کې دننه د وسایل کم تقسیم طریقه کار دی هغې یو ځل بیا نوې بحث وچېړلو چې ولې د خیبر پختونخوا بجلی پنجاب کې حکومت فری ورکولی شي خو د پنجاب اوړه خیبر پختونخوا حکومت په خیبر پختونخوا کې مفت نشي ورکولی.
ولې چې هلته کې پنجاب حکومت په دغه اوړو باندې دغه غنمو باندې د هغې خریدارۍ باندې د هغې ترسیل باندې پابندي ولګوي، خلکو نه هلته پیسې اخلي، سبسډي سرکار ورکړي خیبر پښتونخوا حکومت، خو اوړه نشته نو بیا خرڅوي څنګه؟ په دې باندې هغوی هلته کې پابندي ولګوي. خو چې ولې خیبر پښتونخوا بجلي نیشنل ګریډ ته ځي، هغه زموږ په لاس کې نه ده، نو هغې خوښه ده وفاق ته چې چاله څومره بجلي ورکوي، خو وفاق دا وایي چې د ځمکې نه څومره هم غنم راوځي د پنجاب خپله خوښه ده چې کله هم چاله ورکوي. دغه د خیبر پښتونخوا او پنجاب جګړه په اوړو باندې، په غنمو باندې او په بجلی باندې د 13 کالو نه روانه ده، او یو ځل بیا دغه یوې فیصلې ښه فیصله ده پنجاب ولس دپاره، خو خیبر پښتونخوا دپاره ولې نه ده. خیبر پښتونخوا چې کوم زموږ مختلف منصوبې دي، مونږ تقریبا 15,000 پورې دغه هایډرو بجلی پیدا کوو، کوم چې د اوبو نه جوړیږي. د مونږ ضرورت 3,000 میګاواټ دی، مونږ ته ملاویږي 1400، باقي 3400 میګاواټ بجلی مونږ نه اخلي، پنجاب له ورکوي. ښه کوي ورکوي ورله، خو بیا چې کومه بجلی هغوی دپاره د تیل نه پیدا کیږي، د هغې بجلی پیسې مونږ نه والی اخلی. دغه فیول پرایس ایډجسټمنټ د خیبر پښتونخوا نه ولې اخیستې کیږي؟ خیبر پښتونخوا سره دغه زیاتې ولې کیږي؟ د دغې ځای ولس، د پنجاب ولس چې کوم د فیول بجلی ده د هغې پیسې هم ورکوي، خپله بجلی هغوی له ورکوي، او بیا هغه بجلی هلته فری ملاویږي. خو چې هلته کم غنم پیدا کیږي، هغه غنم باندې د خیبر پښتونخوا د ولس هیڅ قسمه اختیار نشته. خیبر پښتونخوا خلکو ته هغه غنم نه ملاویږي، او نن هم ورکې د 20 کیلو اوړو بیگ قیمت 1,100 روپۍ دی. هغه اوړه کم چې په پنجاب کې تقریبا 900 یا 1000 روپۍ پورې ملاویږي. دغه بجلی هلته فری ده، دلته ولې فری نه ده؟ او دا اوړه چې هلته په 1000 روپۍ تروړه ده، نو دلته ولې په 1,100 روپۍ تروړه ده؟ دا یو سوال دی چې د هغې جواب د خیبر پښتونخوا ولس تېر د 70 کالو نه تپوس کوي، خو جواب ورته نه ملاویږي. پروګرام به ختم دی، اجازه راکړئ، د الله په امان.